السلام علیکم زما د لالونو ګرانو کتونکو نن د نومبر شپږم نیټه کال 2022 دی دی وخت کې زمون په کلی ډاک بشوت کې زما په غریب خانه ور سره دولت خانه کې ډیر درانه ملمانه ډیر خواږه ملمانه راغلي دي داسې ملمانه راغلي دي چې کزه دا وایم چې دا موږ لپاره اعزاز دی چې داسې خلک راضی زمون خوا ته زمون دی غریب خانه ته او بیا ما سره په مینه باندې کینی او په مینه باندې تاسو سره خبره ترېم کوي سید خان خبره ترې تاسو ورېدلې دي سید خان د ګلنار بیګم بیبي زوی دی نو دی خواهش زمامو د دې مو چې دلته موږ راشو یو ځای کینو لږونه ګپ شپو لګو نو سید خان صاحب په خیر اغلی هر کلی د ته ویم السلام علیکم جی وعلیکم السلام خیر څنګه جی دا زمونږ کلی ته رالی یاره جی واسو ستاسو کلی ته رالو موږ چې په دې ځای کې ناست ستاسو کلی ته او مطلب دا چې دا ستاسو په اجره کې ځای کې ناست یو او زه د ګلنار بیګم زوی یم مطلب دا چې زما مور فلمونو کې په ریډیو کې لږ داسې ګورې چې د اورېدونکو ته مخام ډېرې ګانې کړې دي جی مطلب دا د تاسو دا زما د مور یوه داسې ګانه وغواړئ د لنګ د لنګ د منګي غواړه مې شلان لمن سپینه کنه ګل په غاړه مې زنګېږي تعویزونه کنه د منګي دا خو درته غږومه جی مخکې یو دوه خبرې دا کوو که نه چې ساسو مور بی بی خوشی کم دینو پر ریڈیو کی پس غونو سندری ویلی دی دیر پس پر فلمونو کم دیر سندری ویلی دی آو جی پس دا سندری بچی ریکارڈ کی دی تبتلی و سرا یارا جی زبا و سرا تلما را تلما یا دو پیر ریڈیو تا و سرا تلیم خلاور تا با دیر و سرا تلما نو دا گانی چی کمی دی پر ریڈیو کی او پر فلمونو کی خوید بزراونم زیادی گانی دی دا دی مطلب دا دی چی دا گانا چې د منګې غواړه مې شلان لمنه سپینه کنه ګل په غاړه مې زنګېږي تعویزونه کنه دا ګانه چې کومه دا ول دی په ریډیو کې کړې وه او په فلم کې مو وکړله او مطلب دا دی چې دا دی موږ ستا په اجره کې ناست یو ستاسو ډېره شکریا ادا کوو او ډېره مهرباني یار ستاسو ستا فرمایش پوره کوم جی د منګی غاړه مشن لمن سپینا بل دا پر ریډیو کې ویلې ده کنه او جی ریډیو کې ویلې ده او فلم کې ویلې ده بس تاسو یو غوغه وای جی واوري راځي ملګرو چې د فلم ادم خان درخانه کې هم دا سندره ویلې ده پر ریډیو کې هم ویلې ده مخکې پر ریډیو کې ویلې ده په فلم کې ویلې ده نو د سید خان ته وختره باندې فرمایش باندې به دا سندره وو قدر میں ہر سو کبھی تو حسن چی حسنائیم گورا نازنینائیم ولی راتن گورے نتا دس روزروں میں پکو زما جب نائیم گورا نازنینائیم ولی راتن گورے کله
شباب زما حسن لا جواب زما زلف به چتاب زما سخ کله شباب زما حسن لا جواب زما زلف به چتاب زما کله چخاریږي کله چخاریږي پگل پر خس پینا سپینایو گور نازنی نایو ولی راتن گوره خاندم پستر گو کی هر چاہتا مینا مینایو گور نازنی نایو ولی راتن گوره سر زما زلو نوڑی نظر زما او گوری هنر زما سترگو کی اثر زما زلو نوڑی نظر زما او گوری هنر زما فخایم ده هر نظر فخایم ده هر نظر ار چاہتا ز شیر نایم گور نازن نایم ولی راتن گوری خاندم پستر گو کی هر چاہتا مینا مینایم گور نازن نایم ولی راتن گوری مور بی بی آواز دی ووری دو سو دی وقتی سما سو سے مور بی بی در تیاد شو آغا وقت تر تیاد شو کنا یار جی بس داغ زر وقتی نو آغدی دا تاسو ډیره مهرباني ډیره خې غانې ډیره باندې واوري دی ما زړه یادونه مې بیا را تازه شو ټول مطلب دا دی چې دا تا سره خوا کې چې ناستې دا ما سره جی په خوا کې ناستې دا مې زوی دی نوید نامه ده او عامل مسی دی مزمل نامه ده دا د مزمل نامه ده دا مزمل نامه ده دا عامل مسی دی دا مې زوی دی نو د نوید نه لږ دا مایک ورکړه چې څو خبرې را سره وکړي کنه السلام علیکم نوید جان په خیر راغلی او هرکلی دی ته ویم زمونږ کلي ته راغلی څنګه ډیره مهرباني ډیره شکریا د جسب ډیره ل راغلی یو دلته لاس یو په بس دې کلی کې لاس یو بس زما دا تا چې دا شي زنه وکتل لا دا باجی او دا تصویرانه او دا شي زنه دی وکتل او چې دلته راغلی د جسب ډیره کې به د زیر او کتل د تصویران د باجی او دا ډیره خواري باری کړي دا د زړو خلکو تصویران تصویرانی لګولې دي ډیره بس الله دې خوشاله ساتي چې دوبره خلکو یادونه ساتي ډیره مننه نوید دا راته وې سکه ته زه خو جی په خپل بس رشکه چلو رشکه چلی او جی تا بابا والسی خو بیمار هم نه او دا دې بس ګردو بیمار هم نه بس ها نو رشکه چې چلی نو گزاره کیږي پي وړه بس دوبره پکې گزاره گزاره کو بس پکې خروس کو بس نور پکې سلیش رشکه خپل ده او جی بس رشکه به خپل ده 100 روپے به درځي غټي بڑا بس و غټو یو زر 1200 روپے و غټو بل ډیر نه غټو ها ډیر نه غټ نو مزدوری نه کنه دته نه مزدوری نه بس بیا ها بس دې وخت یې ریږي خو گزاره کیږي گزاره کیږي بس ستاسو بچی دي زبا باش بل د خوده پیزه بچی دي پیزه لکه پلار دل جوړ ما خل ډیر پورتو کې واده کړی ها بس ویل چې بس غب دې جزال لخلاص سرو نه تاسو بوک دوار وړ یو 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 بار دې کنه یو بار دې اوس دا څه نام ده هارون هارون اته نه کشر دې ها بالا کشر دې هغه واده کړی دې هغه واده کړی ساسو دا ترنه چی دي یو جاوید دې کنه او جی یو جاوید نو هغه غریب معذور دې ها بس ودا سه په کوټه ای ګرځي را ګرځي بس لور لشي کار بار لشي کنه کار ما بچی اشتا بچی سلور بچی دی هغه څه کوي هغه بس ټک ټک کار کوي سو رشکه چلے یو سب څه کوي ها او بس لکه خاص روزګاری نشته خاص داسې سلور کاری بو کاری داسې تو بل تر چي دی هغه رشکه چلے امر رشکه چلے هغه رشکه دغه جلیل نه مړه جلیل نه مړه او کور دغه خپل لې لا کور دې شته دی خپل دغه کور نشته اخ کور لشته نو لستا سوچتو دغه نشته بس هغه ته کوم حساب حساب بس زابلو ته ورکړل ها ها بس دې د وجه جلیل کوروالا اخ کور والا بس خدی بس شکر دی ها ادا کم اپ دی خدا دی ال بخشو اڑخت اوسی بخشو اڑخت دا تاسو مخ کی رشتي وی کس ها مخ کی به رشتي وی سو زاس پرشت بس دا بوگل دیا دی طرف
د نیا د طرفه تاسو مشر مور چی وکنه د نیا چی وا لکه د دې مور کنه خپل مور خو د ګلنار بیگم دی وکنه یو مشر وا نو هغه د دې علاقے وا د دې علاقے وا د بخشو اړه بخشو اړه خو د لړم وا ها ها د هغه خو بچینو کنه لا لا بچینو ها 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 نو صدا د نیا اواز اوریدل غواړي بس چې راته واوري لو خو خبره خوشحال بږي کنه او ګرمه ده صدر ته وګوما بس مزیدار غوې کستا غوې بس یو غانه مزیدار غوې سندرا جا نوید دی د سید خان صاحب زوی دی او د ګلنار بیگم بی بی الله پاک دی وبخي سره د خورو دا غین وسې دی نو ملمانه دی نو فرمایش به خامخا پوره کړو کنه راځي چې د ګلنار بیگم یو مزیدار غوندې سندره ورو کو د دینه مخ یو خاص کوم چې مونږ خو د دې فنکارانو د دې سندرو او د دې فن خوندونه خلو نو لږ بدی په خپل دواګانو کې ساتو عبدالکریم صافی صاحب زمونږ د ریډیو یو ډیر ښه ملګری وو صحافی وو لیکوال وو کالم نگار وو هغه به وایي چې زه هر کال ګلنار بیگم بی بی لا د قرآن پاک یو ختم کوم نو مونږ به په دواګانو کې ساتو او دې وخت کې د نوید په خوخه باندې یو سندره وقت کی گیت آشنا دیدن قزما مخان ها ملګرو د نوید سره خبره ترې شوې د غي والد سره سر خبره ترې شوې فرمایشونه مو وغیدل یو ماشوم بشه راغله د ناس ته ما سره خوا کې بشه څه دی نام ده مزمل دی نام ده مزمل د چا زوی ته نه نوید زوی د سید لالا نوسی او جی سبق وې او جی سویم کې وم کې ها سبق بډیر وې کله بوي ډیر بوي چې دې خاص ډیر سبق وې نو سبق بیا بس جوړيږي ډاکټر بجوړي و ماشاء الله الله دې کامیاب بچي سبق وای مونږ خدا خیالو چې تاسو نانا چې وکه نه ګلنار بیگم بیبي چې دا غي بچي په اعلی تعلیم یافته وي او سوق به ډاکټران وي او سوق بسي او خوای خونه دی ویلی کنه او تاسو سبقونه وې ځان نه جوړ کړئ ښا او دا راته وې چې سندري اوري او جی نه نیا आवाज دې اوریدلې دې مزمل بچی پخوا خبانده دا یو ډیره پزله پوری سندره ده سید خان صاحب تاسو ډیره مننه چې تاسو راغلی او دغه خبره ترې مم ریکارډ کی او زمونږ دی کلی ته راغلی نو ډیره مننه څه وایي دې خپلو مینوالو ته دې خپلو کتونکو ته دې وخت تاسو ګوري ورته لږ ام ګوري او خبره وسره وکړي یار جی صاحب مونږ ډیر مانلا کو اسلام جی صاحب چې زمونږ دلته د اجری ترالو د پزی کی ناسیو او تاسو ډیر مانلا چې زما د مور دا غانی مانی تاسو ګورئ تاسو ته پته ده چې زپو پښتو په پښتو کې چې کومه زما د مور نامه وا پدینه بلا سنگر نه والا که اردو کی سنگا میڈم نور جہان وا داسی په پختو کی زما مور وا ګلنار بیگم وا او بس تاسو ډیر منلا او تاسو ډیر شکریا دا کو یا کتن کچھ زما دا مور تلگل دوا موا کا وای دا خیره تاسو ډیر منلا دا او ډیر شکریا دا کو اسلام جی او تاسو ډیر مهربانی اسلام علیکم ډیر مننه ملګرو اول دا سید خان صاحب ډیره مننه ورسره نوید راغله دی او نوید سره بیا مزمل راغله دی د ټولو ډیره مننه چې دی راغله زمونږ کلی ته او دغه خبرې ترې هم چې کم دینو تاسو لپاره ریکارډ کې څنګه چې سید خان صاحب وویل چې یاره زما د مور چې دی نو دا نغمې دا سوري لیک په خپلو دعاګانو کې یاد ولري زمونږ کم از کم دا خو کولی شو کنه چې مونږ وکړو دوه رکعته نفل وکړو او ثواب ګلنار بیگم بیبي ته وبخو ځکه چې موږ د دې د فن نه خوند اخلو د دې نغمې اورو د دې سندرې اورو نو دې سره به اجازه غواړو د کیمرامین اسامه سره اجازه راکړئ د الله په امان